د نن ورځې تازه مهم او لنډ خبرونه له مونږ څخه په لنډو کې واورئ. درنو لیدونکو، السلام علیکم، وخت مو پخیر. سالنګ د څارنې او ساتنې ریاست په یو خپره کړې خبر پاڼه کې ویلي دي چې له تېرې شپې راهیسې په سالنګ کې واوره اورېدل پیل شوي دي، چې له امله یې نن سهار په دغه لارې د لنډ وخت لپاره د بار وړونکو موټرو تګ راتګ بند شوی دی. وزارت خارجه د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت نوی سرپرست وزیر ادری زمان پریکړه کړې ده چې په یاد وزارت کې به د تیری رهبرۍ لخوا د ګمارل شوي ډیپلوماټانو اسناد یو ځل بیا ارزول کیږي. امریکا هغه وروسته چې د داعش ډلې د مشر ابوبکر البغدادي د وژلو خبرونه خپاره شول او داعش ډلې په سوریه او عراق کې ستر زیانونه ولیدل، اوس د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف د انډیا ټوډی ورسپانې سره په خبره کې دعوه کړې چې امریکا په سیمه کې د داعش ډلې د ملاتړ هڅه کوي. په سوریه او عراق کې د دغې ډلې له شکست وروسته اوس پلان لري چې دغه ډله افغانستان ته ولېږدوي. هلمند د سیمه اوسیدونکي وایي چې د هلمند د نادعلي ولسوالۍ کې په شاول سیمه کې د ملکي خلکو پر موټر چاودنه کې درې کسان وژل شول او شپږ نور ټپیان شول. تخار د ورسج ولسوالۍ امنیه قمندان بابا افضل د وسلوالو په یو برید کې له دریو ساتونکو سره یو ځای وژل شوی دی. د تخار والی ویان جواد حجري وایي چې نوموړی د رسختۍ لپاره کور ته پر لار و چې د بغلان ولایت د جلګې او خوست او فرنګ ولسوالۍ ترمنځ د وسلوالو په یو برید کې وژل شو او رینجر یې تخریب شوه. طالبان په داسې حال کې چې کلونه کېږي طالبان د داعش پر ضد مخفیانه عملیات پیل کړي او د شمالي ولایتونو په ګډون یې ګڼ جنوبي ولایتونه د دې ډلې له شتون او نفوس څخه پاک کړي دي. تازه د طالبانو وایند زبی الله مجاهد په یو اعلامیه کې ویلي چې دوی له خوا په ننګرهار او کونړ کې د داعش د بیخ کنې عملیات او د خپلو وروستیو پړاوونو کې دي ډیر ژر په پایل او پای جزئیات له ټول جریان سره اعلان کړي. عبدالله د عبدالله په مشرۍ د ثبات او امپالنې ډلې وایي وړاندې تر دې چې د ټاکنو کمیسیون د رایو بیا شمیرنه او تفتیش بیرته پیل کړي، لومړی باید د هر محل د معتبرو رای شمیر معلوم او تقلبي رای باطل اعلان شي. بلوچستان په بلوچستان کې اپوزیسیون ګوندونه د حکومت مخالف آزادي مارچ پر دوهم پړاو لاس پورې کړی او مظاهره چانو په لور لای کې د کوټې ډیره غازی خان ترمنځ لوی سړک د هر ډول تګ راتګ لپاره تړلی دی. امریکا پولیس مشر غنی د میرمن رول لا غنی سرګندوان او ځینې نور راپورونه دا په ډاګه کوي چې په کابل کې د امریکایي پوهنتون له دوو استادانو سره د طالبانو د درې مهمو غړو تبادله تر اوسه له ناکامۍ سره مخ ده. مولانا فضل الرحمن جمعیت علما اسلام ګوند مشر او د حکومت پر ضد د سیاسي ډلو سرلاری مولانا فضل الرحمن د یوې خبری غونډې په ترڅ کې پاکستانی حکومت ناقانونه وباله او د هغه د راپرځولو ګواښ وکړ. طالبان د طالبانو ویان اواز سره مصاحبه کې ویلي دي چې انس حقانی، مالی خان او حافظ رشید د باګرام بندي خانه څخه وتلي نه دي او سم په باګرام بندي خانه کې دي. اسدالله خان د افغانستان د کرکټ بورډ پخوانی اجرایي رئیس اسدالله خان په تاجکستان کې د سپورت لپاره د ښه خدمت ایوارډ ترلاسه کړی دی. اسدالله خان ته یاد ایوارډ د تاجکستان هیواد د اولمپیک کمیټې مرستیال د یوې ناستې په پای کې ورکړی دی. نوموړی د اولمپیک ملي کمیټې له مشرانو او مرستیالانو سره هم لیدلی دي. هغه په دې ناسته کې په یاد هیواد کې د کرکټ د لوبغاړو جوړولو سربیره د کرکټ د ودې لپاره ځینې غوښتنې هم کړې دي. د ټاکنو کمیسیون د رایو د بیا شمیرنې بهیر له امله د ټاکنو د پایلو د اعلان بیا ځنډیدنه په کومه نیټه چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د 1999 کال د ولسمشرۍ ټاکنو د لومړنیو پایلو د اعلان خبره کړې وه، خو نن هم د ولس د لیوالتیا او تلوسې خلاف د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ولسمشرۍ ټاکنو لومړنۍ پایلې اعلان نه کړې. د ټاکنو خپلواک کمیسیون یاده کوي چې د رایو بیا شمیرنې له بهیر سره د ځینو ټاکنیزو ډلو د مخالفت له امله یې ونه شو کولی د ولسمشرۍ ټاکنو لومړنۍ پایلې پر ټاکل شوي لړم درویشتمه نیټه اعلان کړي. درنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې هره شپه تازه مهم او لنډ خبرونه وګورئ نو زموږ چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ.